محترم په انسان باندې د الہی کریم ډیر زیات انعامات دي او ډیر زیات رحمتونه الله رب کریم په خپل بنده باندې کړی دي. د نبی علیه الصلاۃ والسلام احادیث ته چې الله ارحم بعباده من الام بولدها چې الله کریم دی خپل بنده سره دون مینا کوي لکه دا مور چې خپل بچی سره سونه مینا کوي، نو د دینم زیات الله رب کریم دی خپل بنده سره مینا کوي. محترمو، دون مهربان ذات ته د یو مور مینې ته وګوره محترمو، چې خپل بچی صرف یو معمولی تکلیف به د نشي برداشت کولی. دا د مور مینه ده محترمو، د مور دونه مینه ده، نو د الهی کریم به سونه مینه دی خپل بنده سره. محترمو، د بخاری شریف روایت ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرام سره ناست مجلس کې، یو زنانه د ډیره اوتر اوتر راغه او ډیرې منډې ترلې وی ډیر اوتر ګرځي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرام ته وفرمایل چې دا زنانه څه کوي، په دې څه چل شوی دی؟ صحابه کرامو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وویل، یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، د دې زنانه نه خپل بچی رک شوی دی، دا په خپل بچی پسې ډیره زیاته منډې وی، ډیره اوتره ده. په دې کې محترمو، دې ته خپل بچی ملو شي، نو چې ملو شي ورته دې په غاړه والی او په مخ یې ښکلی، په شونډې یې ښکلی، په لاسونو یې ښکلی، په خېټه یې ښکلی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرامو ته وی، صحابه کرامو، الله ارحم بعباده منها، اے زما صحابو، الله رب کریم د دې زنانه نم زیات محبت خپل بنده سره کوي. دا چې سونه دی بچی سره کوي، د دې نه زیات محبت الله کریم خپل بنده سره کوي. خپل بنده سره دونه مینه محبت کوي الله کریم. زما محترمو، یو زنانه وه په یو غذا کې، نبی علیه الصلاۃ والسلام په غذا کې تشریف فرماو، یو زنانه وه هغې اور بل کړی، اور او بچی ورسره په غېږ کې و. نو چې کله به د هور دا لوګي یا د هور دا تو به دې بچی طرف ته راتلو، نو زنانه به ته دا اور داسې شړلو، په لاس باندې به یې داسې وهلو چې یاره زما دا بچی ونه سوځي او ده ته تکلیف ملو نه شي، خپل بچی به یې د هور نه منې کولو. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته زنانه وی، ډیر عجیبه سوال پی کړی دی. ښه، زنانه ورته وی، یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، تاسو چې وایي چې الله رب کریم د یو مور نه چې بچی سره مینه کوي، د دې نه زیاته مینه الله رب کریم خپل بنده سره کوي، نو زه یو مور یم او زه دا خپل بچی په دې اور باندې نشم زغملی، نو الهی کریم دا خپل بنده ولې د جهنم ته لړه کوي؟ زه خو یو مور یم، زما دونه مینه ده چې دا خپل زوی د جهنم د دې اور نه منې کوم، زه ویم چې دی ونه سوځي، ده ته تکلیف ملو نه شي، نو الهی کریم به څنګه خپل بنده چې هغه زموږ نه زیاته مینه خپل بندګانو سره کوي، نو الهی کریم به څنګه خپل بنده په اور باندې اوس غمي؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي چې اے بی بی، کله چې یو زوی نافرمانه شي، کله چې یو زوی نافرمانی او سرکشي شروع کی د خپل والد صاحب محترم، نو بیا دا والد صاحب څه کوي؟ دی بیا په اخبار کې لیکل ورکوي چې ما د خپل زوی حق ځاننه، او تاڼۍ لیم ورکوي، پولیس ته مو اجرا شه بوی ځه، په هسپتال کې هم داخلی، ولې سرکشه شوی دی؟ خبره نه مني. نو محترمو، کله چې د انسان سرکشه شي، د الهی کریم د احکاماتو نه مخ واړی، نو رب کریم ولا بیا اور تیار کړی دی، ځکه چې دی سرکشه شوی دی. سرکشی شروع کا، نافرمانی شروع کا. محترمو، د موسی علیه الصلاۃ والسلام په قوم باندې محترمو یو عذاب راغو، او عذاب داسې و چې باران به نه کېدو ډیر وخت پورې، باران نه کېدو محترمو. کله چې باران نه کېږي، نو بیا د انسانان هم په تکلیف باندې وي، او زناور هم په تکلیف باندې،
او محترم په سمندرونو کې او په دې سندونو کې دا میانم په تکلیف باندې او په زمکو کې دا میګانم په تکلیف باندې ځکه باران خود خدای رحمت دی او رحمت بن شوی او محترم موسی علیه السلام خپل قوم ته حکم وکړو چې ای قومه تاسو روزی د رب کریم نه دعا کوو چې الهی کریم بارانو کی او باران را نازل کی محترم کله چې موسی علیه السلام د الهی کریم دربار ته لاسونه اوچت کی دعا کوي چې سونه دعا کوي دون انور تیزیږي چې سونه دعا غواړي هغه انور تیزیږي محترم او ګرمي سی واکیږي سونه چې جڑا فریاد سی واکیږي هغه د اسمان د طرف نه ګرمي سی واکیږي او انور رورو تیزیږي موسی علیه السلام الهی کریم ته وی چې یا الله دا څه معامله ده الهی کریم ورته وی اے موسی ستا په دې مجلس کې یو کس ناست دی ډیر زیات ګناهګار دی او ده ته ووایه چې د مجلس نه لاړ شي پاسي نو باران کوم موسی علیه السلام وی چې یا ربه دا خو اویا زره کسان دي په اویو زرو کسانو کې به زما آواز دوی ته څنګه رسي ورته وایي زه ته آواز وکړه رسول زما کار دی آواز وکړه موسی علیه السلام آواز وکړو چې په دې قوم کې یو داسې کس ناست دی چې هغه ګناهګار دی او هغه د پاسې د دې ډلې نه الهی کریم باران کوي هر یو کس دې بل کس ته دا آواز ورسوي دا کوم پیغام چې درته ما وکړو نو دا پیغام دې هر یو کس بل کس وخت ته ورسوي نو ځان به پکې پخپل او پیژني هغه کس بس پا بسی لاړ بشي محترمو چې دا هغه کس وخت آواز ورسېدو ځان ورته معلومو چې زه خو ډېر ګناهګار یم هر انسان ته خپل ځان معلومه دی محترمو الله رب العزت الهی کریم ته دا سړی متوجه شو چې یا الله څلوېښت کاله مې ستا ګناهونه وکړه نافرماني مې وکړه په څلوېښتو کالو کې مې یو سیکل فرمان برداری ستا نه ده کړې څلوېښت کاله مې لګاتار مسلسل ستا نافرماني کړې ده الهي کریمه چاته دې نیم خولې چې دا ګناهګار دی رب کریمه په سچه دنه توبه غواړم او معاف مې کې رسوامی نکی دی اویا زره قوم کې کزه پاسې دم دی بسوي چې دا غ ګناهګار دی چې څلوېښت کاله کې د رب کائنات فرمان برداني نه وکړي او د ده د وجې نه په موږ باندې عذاب و باران نه کېدو یا الله معاف مې کې بیا به دا ګناه نه کوم د ګناهونو نه مې معاف کې توبه وباسم الهي کریم ډیر مهربان ذات دی محترمو دی لاله سونه ښکته کړي نه دي چې سپین ورځی راغه محترم او باران شروع شو او موړ باران شو موړ باران موسی علیه السلام ډیر جلیل القدر و ډیر جلال والو یکدم الهی کریم ته متوجه شو چې یا الله دا دې را سره څه معامله وکړه اوس خو دې راته وویل چې په قوم کې دې داسې کس ناست دی چې ګناهګار دی او باران نه کوم دې ته وباسه او اوس دې باران وکړو سړی خو لاوت یې هم نه دی وخت هم پکې نه دی تیر شوی بیا تاسو باران وکړو موسی علیه السلام ته الله ربی کریم وی اے موسی چې د چا د وجې مې باران نه کولم د هغه د وجې مې باران وکړو چې د چا د وجې در باندې عذاب و هم د هغه د وجې نه در باندې رحمت راغو او هم د هغه د وجې نه در باندې باران وشو او رحم مې در باندې وکړو داسې توبې راته وکړه موسی چې ما توبه قبوله کړه د هغه توبه مې قبوله کړه موسی علیه السلام الهی کریم ته وی یا الله اوس خو راته وښیه اوس خو دې توبه قبوله کړه معاف دې کړو اوس راته وښیه چې دا څوک و لږ شانې راته وښیه چې دا څوک و زما په دې قوم کې الهی کریم ورته وی اے موسی وایي چې کله زما نافرمانه و او زما دشمن و هغه ټایم کې مې درته نه دی خولې اوس چې زما دوست شو نو څنګه یې درته وښیم په کوم وخت کې چې ته زما نافرماني کوله په کار دا و چې په هغه وخت کې مې درته خولې وې موسی اوس خو دې زما دوست شو زما ملګری شو اوس یې درته نښیم زما محترم الله رب کریم دونه مهربان ذات دی په مونږ او تاسو باندې دونه مهربان ذات چې زمونږ او ستاسو محترمو د بخښنې او د مغفرت دپاره بهانې لټوي بهانې چې زه د خپل مؤمن بنده په څه ناڅه طریقې سره وبخم محترمو لږ راته را نږدې شي چې وې بخم
مغفرت نصیب کم. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اعلان کو چھ اے خلق اعلان ہو رہی چھ دنن نپس شراب بن دنن نپس پا شراب نس کئی شراب بنس کئی محترم و شراب بن شو. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دشپی رو تو بہر او یو کس سی کو یو کس سی کو چھ اگر یو کافر کور نرو تو او پلاس کی شراب دی شراب دا شراب بوتلی پلاس کی رو دا یو کافر دا کور رو تو کلی چھ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سی کو دیر زیاد او یری دو عمر سے پخپل مانی سی کو چھ دا شراب دی و سرا نو دی پا دی زلکی زان سرا وی چھ زخو عمر سیب سی کو مسخ میں خیر نشتا او عمر سیب سنگا صحابی و محترمو چھ پا کم الار باندی با عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لارو شیطان منتلو وی پا دی بانی عمر سیب تلے رہے محترمو د پا دی اسلکی زان سرو بیل چھ اس خو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سی کم امیر المؤمنین دے پا خپل باندی اولی دما پا شرابو باندی اس خو میں خیر نشتا اس خو میں نپری دی الہ کریم تا متوجہ شو چھ اے اللہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سی کم ما تا پتر چھ مرگ میں مخیطا دی نپاتے کیے گما خرب کریم اس میں معاف کی بیا بدا گناہ نکوم محترم بیا بدا گناہ نکوم اس میں معاف کی. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورتی اشارہ کو ویدی خواراشا چکل عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لراغو اگا خپل سادر پا اوگا باندی سادر وغیر اوگی نرا کس کو او دا شراب وغا بوتلی پاکی کی خو بند کو پاکی او پا دی ترخ کی زان سر کلک اونیو نا الہ کریم کار تو ازگوری محترمو عمر سے ورتوی راشا دی خوا کلی چی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لراغو عمر سے ورتوی دی ترخ کی رسشی نیولی دی اور تو وہی جی سادر دے وہی پتہ سادر کس شے دی وہی جی بوتل دے پکے اور وہی پتہ بوتل کس شے دی وہی جی پے دی پکے پے وہی جی پے دی پتہ بوتل کے او ٹول رپی ار پرپارے پہ لگی دے دے دا دے ر پرپاری دا وجہ نتے نا آغا سادر چی پترخ کینے ولے لان دے تینا پری وطو او چی سنگ تینا لان دے پری وطو نو آغا بوتل دونا گرم و محترم و چې دا غین لاندې پی اوس سید پی او پکې شراب ولاندې تنه پی اوس سید عمر سے ورته وی وی ما ته خو پته و چې پدې کې شراب دی او تا تم پته رجی شراب دی پکې خو رښتیا راته وې دا راست شې دی د دې شراب نه دا پی څنګه جوړ شو. عمر رضی الله تعالی عنہ ته وی وی حضرت کله چې تاسو ما ولیدای نو ما ځان سره پدې زل کې پسچ باندې توبه وېست الهی کریم ته او الہی کریم ته مې توبه وېست محترمو او د مشکات شریف روایت دی چې کله یو انسان د الہی کریم دربار ته راشي دی به شرمنده وي ډېر زیات د خپلو ګناهونو ته او رب ته به وایي ربه زه خو ډېر ګناهګار یم زما ټول ګناهونه معاف کې. الہی کریم به وایي چې دې بنده زه اوس وپېژندم عالم انی ربه چې دې بنده زه اوس وپېژندم او محترم چې څونه ګناهونه د ده به دا ځمکه د ګناهونو نه ډکئ دونه ګناهونه به یې د ده چې دا ټول ځمکه به یې ډکه کړي د خپلو ګناهونو نه الهي کریم به د مغفرت نصیب کړي بخښنه به یې وکړي. نو زما محترم هغه وایي ما په دې زړه کې توبه وویسته عمر صاحب ته وایي او زما محترم چې په صدق دل سره توبه وباسي الهي کریم به دې معاف کړي. دونه رحیم ذات ته محترمو الرحمن الرحیم مومنانو باندې محترم ډیر رحم کوونکی دی. مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ دا ډېر لوی بزرگ تیر شوی دی محترمو د دې په زمانه کې یو کس مجوسی او مجوسی د هور عبادت پې کولو او محترمو د هور دا عبادت د ډېر موده کړیو. مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ ورسره ملاقات کو ملاقات او ورته وی چې تاسو خو اتیا کال د هور عبادت کو او ته د هور د عبادت ول کې د صد پاره کې صغرز دې پکې د هور په دې عبادت کې د الهی کریم بابا عبادت ول نه کې دا مجوسی ورته وی په جواب کې وی زه د هور عبادت زکه کوم چې دی هور سره زه آشنا شم آشنا او دا زما ملګری شي نو چې کله دا زما ملګری شي دا بیا مې نه سیزي زه به ګرځم ګناهونه به کوم اشماش به کوم بیا به دا هور ما نه سیزي.
مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ ورته وی خطا ونه سیزی وی نه جی وی سونه وخت د اور عبادت کو ورته وی جی اتیا کلم عبادت کو د اور نو وی اوس به دا ساړی پوخ دوست شوی وی د سره به ساړی په خیارانه دوستانه وی دی خو بتا نه چستا خاندان بم نسیزی ځکه چې اتیا کال خو ډیر زیات عمر دی دا خو ډیره زمانه ده. مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ ورته وی وی دسې کار وکا چې دا ګوته دې لګا راکه چې دې هور دې دلونی سم چې سیزی که نسیزی او وی چې ته اتیا کاله د دې عبادت وکړو نو وی زه تا ته دعوت درکوم چې د الهی کریم عبادت ولې نه کې نو دی ورته وی چې زه د الله عبادت کوم مال به الله سره کوي زه به دین اسلام قبول کوم خو مال به الهی کریم سره کوي د دې په بدله کې انعام برا لسرا کئی زکا محترم دے انسان فطرت دے دی جیو شے قبلی نو دے با گوری چی دے کہ زما فیدہ صدا دا با ما لسرا کئی چی دا ز قبلوم. مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ ورتوی اللہ بتالا جنت در کئی اللہ پاک بتالا جنت در کئی جنت تبا دی بوزی ورتوی دا دی سا گارنٹی دا تا مالا سی لیکل راکے پر چوان دی سا گارنٹی را تا راکے چی مالا اللہ را بولی جنت را کئی. مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ ورته وی آو وی زه تا ته لیکل درکوم راواله کاغذ راواغشتوم وی زه تا ته لیکل درکوم چې الهی کریم به تاله جنت درکئ چې تا ایمان راوړو الهی کریم به تاله جنت درکئ جنت ته بزی د خپل رشتہ دارانو ته ووی چې کله زه وفات شم نو مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ به راوغواړي او هغه به مال غسل را کی او ما باندې به جنازه کوي او هغه به لحد ته ما کوزي هغه سره ما څه خبرې کړې دي اتفاقا محترم په دغه شپه باندې چې په کومه شپه د ایمان راوړو دی وفات شو د دنیا نه لاړو مالک ابن دینار رحمت الله علیه پسې خلکو سوال جواب وکړو چې حضرت داسې یو سړی وفات شوی دی او دا وصیت یې کړی دی چې کله زه وفات شم نو ما به مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ به راغواړئ ما له به هغه غسل راکوي جنازه به راباندې کوي ولحد کې به مې خښی. محترم کله چې مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ راغو غسل یې ورته ورکو او پرچه ور سره ده په کومه پرچه چې ورته لیکل کړي دي او ګرنټي ورله ورکړې ده چې ته به جنت ته ځې د ایمان راوړو نه پس. مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ ورته غسل ورکو جنازې ورلوکا او دفن کو کله چې دفن کو انو د خخیدو نه پس مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ د دپاغه قبر کې د پاسه هغه پرچی کې خو کاغذ کې خو په کوم کاغذ چې ورسره لیکل کړیو مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ راغو سوچ کوي د شپې د خوب نه مخکې ورله یو سوچ پرې دماغو کې راغو چې مالک ابن دینار پردی جیدادونه خلکو پسې لیکي پردی جیدادونه خلکو پسې لیکي دا جنت ستا ټیکه خو نه ده چې تا د پسې جنت لیکلو تا سره څه ګارنټي ده چې الهي کریم بدله جنت ورکی ځان سره دا سوچ کوي او دا خیالات ځان سره کوي چې دا خو مې ډیر غلط کار وکړو ما خو دله د جنت ګارنټي ورکا او ما سره خو خپلم نشته. مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ چې وده شو نو دا سړی په خوب کې ویني دا سړی ورله په خوب کې راغو او په ډیر حسین او خشته ښکلي صورت کې ورله راغو او په یو باغ کې ناست دی او بوټي دي او نهرونه پکې بهیږي او ډیر خوشحاله دی. مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ ورته وایي څه معامله ده سره الهي کریم کا وایي زه خو یو بخلم ما ته وایي چې زه جنت ته لاړ شه ما ته وایي چې زه جنت ته لاړ شه. مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ ورته وایي ته خو جنت ته لاړې خو پرچی راکا هسې نه چې د قیامت پر ورځ الله وایي چې دا پرچی دې تا ولې ورکړې ده وایي دا پرچی راته راکا او ما له خپله پرچه واپس راکا. هغه ورته وایي زما مغفرت خو اسم الهی کریم کو دا والا ستا غمانتا پرچی او مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ خپل پرچی واپس ورکا. دا سی کریم ذات محترمو چې د هور عبادت اتیا کاله کړو دا مغفرت ګارنټي ورسره نه و دا بخښنه ګارنټي ورسره نه و محترمو دا هور عبادت کړو او صرف او صرف 15 منټه د الهی کریم دی دین اسلام تر هغه قبول کو
الہی کریم ولا مغفرت نصیب کو، ټول زندگی به مزه کوي مغفرت ولا نصیب کو، او ته جنت فیصله رد به حق کیو کا. محترم الله رب کریم ډیر مهربان شفیق ذات دی، ډیر مهربان د خپل بنده لپاره محترم د مغفرت بهانی لټی چې زه د خپل بنده زما دا بنده د دې وجود او د دې وجود نه بدن نه کوم داسې عمل صادر شي اما ته خوخ عمل وي چې د مغفرت په زوکم محترم د مغفرت په زوکم د مغفرت بهانی لټی محترم. د موسی علیه الصلاۃ والسلام په قوم کې محترم یو کسو ډیر زیات تینه دا خلق تنگ شو، ډیر زیات تینه تنگ شو، ګناهونه به کول، اما شومان به ولا تنگول، زنانه به په لار باندې نه پرې خوې تنگولې به. کله چې محترم دی موسی علیه الصلاۃ والسلام قوم هغه واغشتو یو ځنګل طرف ته وشړلو، ځنګل طرف ته یو شاړې دشت ته ولېږلو. سوخ پس محترم هغه وفات شو، با ځنګل کې وفات شو. الهی کریم موسی علیه الصلاۃ والسلام ته وی، اے موسی په پلانی ځنګل کې زما یو دوست پروت دی، جنازه پی وکا او اعلان وکړه دې خلکو ته چې د ده په جنازه کې چا شرکت وکړو الهی کریم به ټول بخي، د ده مغفرت هم کړی دی، او چا چې د ده په جنازه کې شرکت وکړو هغه ټول به الله بخي. موسی علیه الصلاۃ والسلام سره قوم را روان شو. کله چې ځنګل ته راغم چې وی که ته په ځنګل کې دا ګناهګار پروت و، ورته وی موسی دا خو ګناهګار دی، دا خو که ګناهګار دی چې د ګناهونو د وجې نه او د ده د بد عملې د وجې نه دی مونږ ځنګل ته لاړه کړې او د کلي نه مې شړلې و، او ته اوس مونږ ته وی چې د ده جنازه وکړئ مغفرت پر الله کوي، او چا چې جنازه وکړه دیم بخي. موسی علیه الصلاۃ والسلام الله رب العزت ته وی، یا الله قوم وی دا خو ډېر ګناهګار د ګناهونو د وجې نه د خپل کلي قبیلې نه راویستې و. الهی کریم ورته وی، موسی د ما ته ډېره پسه چې توبه ویستې ده، وایي ده په دې صحرا کې ګیر چاپیره وکته نظر یې واچولو او هیڅوک پکې په دې صحرا کې نو. وایي ده وی چې یا الله اخوا دې خوې کته هیڅوک پکې نو. وایي ده وی چې یا الله څوک هم نشته او چې را چا څوک هم نه دی هغه ته یې ربه، او زه دې خلکو را شړلې یم. او ډېره عجیبه خبرې وکړه، عجیبه جملې وویله چې یا الله که زما په عزت په عذاب راکولو باندې ماته ستا خدایي زیاتېږي نو مال عذاب راکا، او که چېرته ستا خدایي پنه زیاتېږي نو یا الله عذاب راله مراکې. الله رب العزت ته دا جمله ډېره خوښه شوه، د توبه ورته ډېره مقبوله شوه او توبه وویسته. د ګناهونو نه توبه ویستل لا ډېر د کمال خبره ده محترمو، او الهي کریم به د انسان ګناهونه معاف کوي. الله رب العزت مال او تاسو په دې خبرو د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.